अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, हम रबनवाज दैट इज ऑल आलम पलाड़म टॉप की यकन जम डिस्ट्रिक्ट दीर द खुला नडक ते कता सु कुमराट तो गोरे कता सु शाही बिन शाही तो गोरे औ दागे सरा सरा शिन गरम दे अप अकाउंट की गी औ लड़म टॉप लड़म टॉप यो हिडन ब्यूटी दा औ दिस ज्यादा तवज्जो तर टूरिस्ट निष्ट दे दबलर रगली यो वता द उच पर साइड रगला यो वता दरबार पर साइड दरबार ता गबिया रिडिस्ट्रीब्यूट शो दा नागे की बिया कम खसूसी लाच रफीक भैया कम हो दा बाबा करे दे हां باباکری دے باباکری سائیڈ چکم روڈ دے لول تاسو دا وګورئ بے دا غینہ پس نوری خبرې کو گاڑا رہتا گرم شو بم والا راوڑی بس لگ سات دفار ہم بن کڑے دے چی لگ مطلب کول شی بے بدا کہنا پس پور تو نور لار کو دمرا گڑا وڑا نہ خدا دا قسم روڈ چی کم ہوں دا چی بس تقریباً زیادہ تر ختم شوے دے مسٹر رفیق جی سنگ چلے ستا سرات لرے زین ریخت مجدار ہاں پشکال ہے خودلتا موسم یخت اور روڈو روڈ لگ ہارڈ دے نو جی کلم راضی ڈیر کا سان پگاڑی کی مکینی بیا گرمی کی گاڑی زیادہ دے کا سان درے بس ہاں یہ 10 ڈالر وقت تھا ڈالر تقریبا 100 کی 50% چ کم دن 10 صحیح دا او 25% کمر والا دا 25% چ کم دن دا نور دسی خوری نہ خو ہارڈ دا او د دې په نسبت باندې اوچ والا لار چې کم دا سموت تا خو مونږ ته ګودا پریوزی او رباط والا لار چې کم دا مونږ ته لنډه پریوزی تقریبا 40-45 کیلومتر لار ده خطا است به مونږ ایکسپلور کوو د دې ځای سمره بیوټی چې کم دا د ډرون په ډرون کیمرا باندې نو تاسو لاول د ډرون دا شاټ وګورئ شاٹون تا سوگا تا او کافی محنت ہم بسی ہوکو او سلیم و کارغان ہم پیوت بدری غوٹے ہوا لیا خودے بچ کو نو بس زوم خیتا او تا ستا نور زگو نخوایو ڈرون شاٹ کا تو نا بس دا خو یو ون وینگ و بس زم تا ستا دا سیکنڈ وینگ کم سائٹ کی چی اوٹلی دی ریسٹورنٹ دی سرویس پہ حساب سارا دل دے گی تا ستا کانا پینا خبر آبر ملائیوی گی ریسٹورنٹ اشتا گیسٹ آوس اشتا او اوٹل اشتا راتلی شي فیملی سم راتلی شي وش پد بش پد دریش پی هر سونی تاسو ته راوي تاسو به هیڅ مسله نه سکیورټی مشته تاسو دا سیکنډ وینز چې کوم دی دا ویب سایټ ز تاسو دا په ډرون ما شارټ ون ایکسپلور کوم نو لیټس انجوای دس ون سیکنډ ون یس شارٹ د کتو نه پاسوس پم زو روټایلا نو مونږ بلار شو روټایلا تاسو بلار شو زماره چینل بو سبسکرایب کړئ کتاو زاپه فیسبوک ګورئ فیسبوک پیج وسل فالو کړئ یوټیوب باندې ګورئ نو زمو چینل سبسکرایب کړئ یقینا دا بیوټی بو مونږ تاسو په مدد سره دی خلکو دا ایکسپلور کو نو کایندلی پلیز لایک دا ویډیو اینڈ شیئر اله کدا الله بندا قادر لگی د یو کمرې رنټ چې کم دی نو 1500 نه والا 1000 نه والا 2000 پوری دی مطلب کمره کمره باندې ډیپند کوي او دا قسم سروسز تاسو ته پرووایډ کېدای شي کړایانی مې او دالماش کنه
او کولڈ ڈرنکس تاسو دلی دې شي نو هر نمونه فیسیلیټیز دلته کې اویلیبل دي صرف تاسو درات لو کیمرې دلته کې سره خاله ربیع بھائی وستا درات لو کیمرې ها